ټول نمخ غزا تحت بای میډیا نیوز ډیر بهد مشکوم ډیر شکریا دا کوم دا غینه پس ټول مسلمانانو ته ټول دنیا کې زموږ سره مسلمانانو سره د ورسیس پاکستانیان دي او پورا پاکستان د کوم دی د عيد دا مبارک کروس چې کوم دی ټول ته مبارک بادي پېښ کوم او بیا بیا ټول ته مبارک شي او دما ټول مسلمانانو ته ریکوست درخواست چې د اختر د خوشحالي ده په دې خوشحالي کې چې کدي په خپل گاون کې په خپل چر پرچن کې چې کوم تاسو وګورئ چې سونه غریبانه خلک دي هغه سره چې کدي سونه تاسو کې دي سونه بس کې دي شي سونه مو سره کول شي په دا روپا تاسو په لکس ډیر څه چې کوم دي په لکس باندې تاسو دا غو ډیر څه کې دي شي ډیر خوشحالي هغه ته ملاوي دي شي په دې خوشحالو کې چې کوم دي د خپل گاون خلک چې کوم دي نو خصوصیات کې او زه ټول ته په ربیا چې کوم دي خپل هلکی مرګو ته پاکستان ته لګین سفر کړم ته دا غي سره ټول عوامو ته چې کوم دي یو پر بیا د اختر مبارک باندې پېښ کوم بیا د مبارک شي.